بسم الله الرحمن الرحيم ملګرو نن ورځ د ویب ډیزاین مورید یو څه غوږیږو چې څنګه کولای شو یو سیمپل ویب سایټ ډیزاین کړو ما دلته یو سیمپل ویب سایټ ډیزاین کړی دی سورس کوډ هم اویلیبل دی ستاسو د تمرین په خاطر تاسو هم کولای شئ له دې سورس کوډ څخه ګټه پورته کړئ تر څو په دې باندې وتوانېږئ چې یو سیمپل ویب سایټ څنګه کوي ډیزاین کړي از ا پروجیکټ د پروجیکټ په ډول ما تاسو ته دلته یو کار کړی دی نرازو د کار په طرف د چې د سیمپل ویب سایټ ده ویب سایټ ما چې جوړ کړی ده ویلکم ټو نجیب سمارټ لرننګ سنټر ده زما یوټیوب چینل هم په همدې نوم ده نجیب سمارټ لرننګ سنټر نو دا هم پیج ده د هر پیج سورس کوډ هم اویلیبل ده تاسو کولی شئ سورس کوډ هم ګټه پورته کړئ دا هم چې د سټډي ده دلته تاسو کولی شئ چې بوک سټډي کوي همدارنګه ویډیوز هم وګورئ دا البته ما د خپل چینل ویډیوز راخیستی دي دلته مختلف ډوله کتابونه دي کوم کتاب چې غواړي په هغه باندې کلیک وکړه نو که پی ډی ایف کې درته خلاصیږي او که چیرته پی ډی ایف نه وي نو تاسو کولی شئ هغه هم څنګه کوي سټډي کوي دا کتاب شو پی ډی ایف بڼه ده نو دا چې نوموړی ویب سایټ یا د هوم پیج د سټډي پیج البته کمپلیټ شوی نه دی خو سمپل از ا پرایویټ ما نوموړی کار کړی دی چې تاسو هم له دې څخه ګټه پورته کړئ کار ډېر پکې پاتې دی نور به هم مخکې ځو همدارنګه دغه دوهم د دریم چې د سټف دی په خپل پرسونل چې په سمارټ لرننګ سنټر کې کار کوي دا چې یوازې زه دلته کار کوم ما د مثال په ډول دغه خواږه کلاسمیټس هم راخیستي دي دوه هم صنفیان خواږه هم صنفیان مې دي نوموړی انجینر صاحب محمد ولی دریاب چې د آی ټي دي برخې سټوډنټ دی او نوموړی انجینر صاحب امان الله زیارمل چې د آی ایس د برخې سټوډنټ دی خواږه هم صنفیان یو دوه کاله مو په یو درس ویلی دی له هغې وروسته مو چې برخې بیلې شوې مونږ دوه د آی ټي شو او نوموړی ګلالۍ هم صنفی مو د آی ایس د برخې انجینر شو نو دریم چې دی څلورم چې دی کنټاکټ دی کنټاکټ کې کله چې نوموړی ویب سایټ هوسټ شي له هغې وروسته آنلاین ډول تاسو کولی شئ دلته مونږ ته کمنټس پرېږ دی خپل کمنټ نوم لاسټ نیم او ایمیل کنټری کوډ سلیکټ کړئ دلته او له هغې وروسته فون نمبر او دلته کمنټ او سبمیټ او همدارنګه کلیئر او بلته د کنټاکټ اس کلیک چې وکړئ تھینکس فرام کنټاکټ ویت اس یو هغه درکې میسیج درکوي له هغې وروسته اباوټ دی اباوټ کې دلته کولی شئ چې د زما په مورد یو څه مطالعه کړئ دلته همدارنګه سی مور کې نور د ایجوکیشن بیک ګراوند هم یو څه لیکنه شوې ده همدارنګه نور شو لیست دی دلته سوشل میډیاز دي خپل فیسبوک لینک او ټویټر همدارنګه انسټاګرام همدارنګه یوټیوب هغې وروسته لاګین دی که چېرته آلریډي رجسټر دی دلته کولی شئ چې وتر لګین شئ که رجسټر نه وي ساین اپ لپاره بل فارم موجود دی دلته کولی شئ خپل ځان څنګه کوي رجسټر کړئ له هغې وروسته لاګین شئ او ویب سایټ کې د خپل خوښې ځای ته لاړ شئ نو دغه سمپل ویب سایټ ډیزاین دی چې ما کړی دی تاسو ته ملګرو نو د دې ویب سایټ سورس کوډ هم اویلیبل دی او که تاسو غوښتنه وکړئ نو سورس کوډ به زه بالکل تاسو ته ایمیل کوم او همدارنګه تاسو کولی شئ له دې سمپل ویب سایټ څخه از ا پروجیکټ تاسو یو څه زده کړئ هر ځای کې چې ستونزه ولرئ نو زه انشاءالله ستاسو په خدمت کې یم تاسو پوښتنو ته به انشاءالله زه تاسو ته ځواب درکوم خو یادونه کوم که چېرته مو زما یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو نجیب سمارټ لرننګ سنټر څنګه کړئ سبسکرایب کړئ